د انځور میډیا درنو مینوالو نننۍ خپرونه مو د مال منډۍ کومه چې په ننګرهار جلال آباد ښار سره نږدې ده دغلته شتون لري دې ته ځانګړې کړې ده. ګورو یو که د اختر ته ورځې شپې بیخي کمې پاتې دي او بل طرف ته که وګورو د خلکو اقتصاد هم کمزوری دی. ګورو چې دغه مالونه په څه نرخ دي او خلک د دې د اغوستو توان لري که نه زموږ ملتیا وکړي. درنو لیدونکو دا د موږ مال منډۍ کې موجود یو. څنګه مې چې یادونه وکړه چې یو طرف ته اقتصادي حالات چې دي هغه هم خراب دي د خلکو او بل طرف ته لوی اختر هم را روان دي. وایي د پاک فرمان هغه پیغام داسې دی که د غمونو پې لښکرې راځي زما په قوم به دوه اخترې راځي. ځوان را سره ولاړ دی د دې په اړوند به سره خبرې کوو. تاسو ستړي مه شئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما نوم مطیع الله ده. د مال منډۍ یو کارکوونکی چې دلته د مال خرڅوو. تاسو اوس د دې قیمت څو ایښی دی؟ د دې 1,80,000. 1,80,000. او څومره غوښه ده پکې؟ یاره 80 منه 80 منه وزن لري ده. 80 منه 80 منه. نو دا که هغه د قصاب ترې ته واچو هم دغه پیسې برابروالی ورسره کوي که نه. څه وجوهات څه شی دي ولې خلک نشي اخیستی؟ خریداران ولې کم دي؟ ولا اقتصاد ضعیفه شوی ده، کاروبار نشته ده، د خلکو اقتصاد ضعیفه ده. کنه مال قیمت نه ده، دا د کیلو یو کیلو 400 روپۍ غوښه ده چې قصابۍ د نګاه نشیم دا پیسې پوره کوي. خو خریدار نشته ده، اقتصاد د خلکو ضعیفه ده، مال هم کم بوت لري، مال هم دونه ډېر نه ده او خریدار نشته ده. هسې د عجولابان اکثر وایي که نه وایي قسم مې دی په خدای چې دا سر دی که نه او په سر ورته لاس کېږدي. د دې خبرې حقیقت راته لږ ووایه. دا دروغ ده، هېڅوک په خپل مال قسم نه کوي او چې چې حقیقت نو قسم قربان شم شاید چې خلک په کروڑونو نه کوي. څومره مالونه مو اخیستي؟ ولا مالونه ولاړ دي، مال د خدای د ډېر مال ولاړ دی، مالونو څه مشکل نشته ده. خو داسې ده چې خریدار نشته. همدغونه مال په روس کال دې وخته پورې خرڅ شوی و د خلکو، اوس همغه مال ولاړ دی چې خاص خریدار نشته ده. څومره اندېښنه لرئ چې یاره دا مال به مې خرڅ شي که نه؟ بس روزي رسان الله ده او د الله په علم درولي، د بنده په علم نه دي درولي. نو که دا اوس حلال مال ده بیا هم خرڅېږي او داسې خو نه ده چې دغه اختر کې به خرڅ شي او بیا هم دا غوښه ده خرڅېږي، مال ده خرڅېږي، څه مشکل نه لري. یعنې حوصله دې لویه ده. او د الله څه چې د الله رضا وي خیر دي، موږ هر څه نه هغه ده. مننه، کور مو ده. لیدونکو زموږ ملتیا وکړئ. سوال بغیر له خدای نه وبال ده، سوال به رب ته کوم، سوال عظیمه ګناه ده. خو دا دوه شپې کېږي اعتماد نه اړ دي، بختیاري ونه کړم. درنو لیدونکو موږ د یو کاکا سره ولاړ یو او ګورو چې دغه سیرلي سر څو دی. کاکا سلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم؟ زما نوم مرزا محمود. مرزا محمود. مرزا محمود. پخوا مرزا پاتې شوی دی. همدا نوم مې دی. نوم دی. د دې چیلي قیمت څو دی د خیره سره؟ چیلي قیمت موږ 15 بیا کوو، خو دا 14 نیمو 14 ورکوي. دا څومره وزن لري؟ دا به راځي تقریبا 30 کیلو. 15 بیه کوئ په 14 نیمې ورکوئ که نه دا چیلۍ. اخري قیمت به د دې څو شي د خیره؟ اخري همدغه ورکوي 14 نیمې. چې ډېره زاري درته وکړي یو سړی که نه زما غوندې سړی یو بیا دغه 14 ورکوي. 14 اخري حد د 14. کاکا دا راته ووایه د تېر کال په پرتله باندې سږ کال د دې مال خرید و فروغ څنګه دی؟ بې رنګه دی که ښه دی؟
مال ټیټ دی مخکې نه پروس کال نه ډېر ټیټ دی که نه دا پروسه کال هم د دې چیرې قیمت پروس کال دا 14 منډه خرڅېده 15 14 خرڅېده 14 باندې اوس یې په 14 15 بیا کو 14 ورته اوس د دې سر څو دی دا ساري دا په دغه شوی 12 دی ها او دا دی همدا یو ټول یو څه نه ګوره تاسو جلاب تاسو ته وایي که نه دا جلابان چې دي که نه وایي قسم مې دی په خدای نه فاچټه وایي قسم مې دی په خدای چې دا یې سر چې دا سر دی که نه دا ولې وایي هغه غلط کار کوي که نه خپل روزي چې ارامي که نه هغه چټي کار کوي که کم مال باندې قرباني کېږي هغه اکثره خلک د غاښ هم داسې وګوري که نه غاښ یې کړی سترګې دې ومنه په هغې قرباني کېږي چې زړه دې منلی نه نه کېږي او پړوند ګوټ شل باندې نه کېږي وړوند ګڼ شال غاښ یې اوس د دې غاښونه شوي او دې ته کم چیلی وایي دې چیلی دی پاکستاني پنجابي چیلی ورته وایي او څومره وخت یې وشو چې جلابي کې یاره ډېر شو تاوان دې پکې کله کړی ها خامخا په نیمه مې تاوان کړی دی څه کال د خلکو خرید و فروخت څنګه دی ولې بې رنګه دی د دې چې چا څه اوس پیسې نشته دی کمزوري اقتصاد کمزوری دی د پروسه کال په پرتله باندې څه کال خریداري ډېره ده کله کله کمه ده ډېره کمه ده کاکا مننه کور دی ودان ستاسو شکر لیدونکو زموږ ملتیا وکړئ درنو لیدونکو یو اغوستونکی را سره موجود دی چې دلته مال منډۍ ته راغلی د مال پسې السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم دین محمد دین محمد خان دا راته ووایه چې د کومې سیمې نه دلته مال پسې راغلی دلته خو زه افغان من نه راغلی یم خپله شینوار او دلته مې مال اخښ په لږه هغه پسونه چې ما بیه کړه تاسو ولید تر 3,000 پورې دی له 10,000 روپۍ ما ورته د ویل دې څومره وزن یاره تقریبا دا 15 کیلو 14 کیلو داسې وزن 15 کیلو 14 کیلو وزن و که نه نو او څه قیمت یې ویلې نو ده ویله په 14,000 روپۍ دانه 3,000 روپۍ باندې دواړه راکوله نو دواړه لږه 22 کیلو 14 کیلو داسې دواړه خاطر 22 کیلو سرور د تیر کال په پرتله باندې غټ اختر هم را روان دی او قرباني به کول غواړي که نه خرید او فروخت څنګه دی نن سبا دور دا تیر کال نه ښه دی سک یعنی مال ارزانه دی مال ارزان دی ډېر هم ارزان دی پروسه کال اوس ما اخیستی و داسې وري په 2,50,000 روپۍ باندې نو لږه همدغسې شی نه او دا اوس یې ما ته په 3,000 روپۍ ویم ډېر فرق یې پکې راغوس مننه کور ودان مننه ډېره دا یو خریدار ور چې خپل نظر تاسو سره شریک کړه زموږ ملتیا وکړي درنو لیدونکو دا بل یو خریدار ما سره شتون لري ځوان دی نو ستړی هم دی خرید یې کړی دی دغه چې ګورې دغه سیرلکې یا په عامه لهجه سره چیلی اغوستی دی وروره ستړي مه شئ السلام علیکم وروره تاسو ښه یې زه قدردان شئ نوم راته واخلئ نوم مې محمد نسیم شیرزاد دی د شیرزاد ولسوالۍ اوسېدونکی تاسو اوس د شیرزادو نه دلته راغلي نه موږ کورونه هم دلته دي په 10مه ویله کې ښه 10مه ویله کې څه شی مو قربانۍ ته د خیره واخیسته الله دې قبوله کړي بس سږ کال خو هم دغه 2 دانې چیلي واخیستله او پروسه کال یې ما سخوندر اخیستی و وجه څه ده چې څه کال یې سیرلي واخیسته او پروسه کال یې سخوندر اخیستی والا چې اقتصادي ستونزې خرابه شوي دي او د پروسه کال نه په سږ کال یې هغه به لږ اقتصادي ستونزې هغه شوي دي ګډوډ شوي زړونه و چې باید ښه قرباني وکړو غټ شیان والو خو دا چې اقتصادي ستونزې دي دا 2 سیرلي دي په څو واخیسته د خیره دا تقریبا په 1,200 افغانۍ مننه کور مدانه والله د قرباني قبوله کړه سلامت اوسئ مننه تاسو نه هم مننه لیدونکو د جلابانو په اړوند دا هم ویلی شو چې کله دی یو بل ته لاس ورکړي نو دا یو جلاب به دی بل ته داسې په دې لاس کې ګوتې کېږي نو بیا که دا یو جلاب هر څومره کوشش وکړي چې دا یو ګوته ته زیاته کړي دا بله یې ورته نه پرېږدي مطلب که 3 ګوتې پکې کېښودل شوي نو ستا ما سره 3,000 دي که 4 پکې کېښودل شوي 4,000 دي نو کوشش کوئ چې په منډۍ کې د یو جلاب واسطه بل جلاب نه کوي او راشئ هغه مال واخلئ چې مثلا په کم باندې قرباني کېږي د انځور میډیا درنو لیدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې د لوی اختر په مناسبت مو برابره کړې وه درته او د مال په اړوند تاسو معلومات واخیست د لا نورو ښکلو ښایسته ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب لایک خوښ او شیر کړئ تر بلې خپرونې ښې چارې